السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. دا علم الصرف په مقاصدو کې د ټول نه اهم مقصد هغه اجرا کول دي. هغه د صيغو راوستلو طریقه ده چې موږ صيغه په کومه طریقه باندې به پیژنو. په صيغه کې به موږ څه معلومو او څنګه به معلومو. نن پای کې لږ اجرا کوو، لږ طریقه تاسو ته ښیو. اول د ټول نه مخکې په صيغه کې چې دا د عربي صيغه ورته هم لیکلي، بعضې کسانو بعض ورته موزون لیکلی. نو لکه اوس مثال موږ مضروب معلومو چې مضروب چې دی نه دا څه صيغه ده، او مضروب چې دی نه دا په څه اقسامو کې څه دی، په شش اقسامو کې څه دی. نو دا مضروب ما ځان ته دلته کې ولیکو. کله چې د دې زه وزن نه وباسم، د وزن نه ویستلو لپاره موږ دا ویلي وه چې هر کلمه چې دا به موږ د فاعل لام وزن ته ولو. نو اول طریقه خو دا ده چې موږ به مضروبون داسې موږ ولیکو مضروبون، او دې لاندې موږ مفعولون ولیکو، د حروف به بیا موږ برابر کړو. خو کله چې د اول سړی صرف شروع کړي دی نه پوهېږي، نو دی به داسې کوي چې دا مضروبون نه دي، د دې دا حروف دا به جدا جدا ځان ته ولیکي مضروبون، د دې لاندې به ولیکي مفعولون. اوس دا کوم حروف چې د فاعل نام کوي مقابله کې دا ترې راوباسئ، ف ضاد دی، را ده او با ده. نو موږ ویلو چې د وزن کولو په وخت کې چې کوم حروف د فاعل لام کلمې مقابله کې راځي نو هغې ته حروف اصلي وایي. الاول به موږ دا ولیکو مضروبون، د دې وزن چې دی دا مفعولون وزن دی، مفعولون. او په وزن راویستلو کې به موږ د دې خبرې خیال ساتو چې بره څنګه حرکات دي، هغه حرکات سکنات دا به په دې وزن باندې هم راځي. که دې حرکات سکنات بدل د یو بل نه، نو بیا چې دا برابر نه وي. مثل مطلب دا دی، بعضې کتابونو کې ورته مثل لیکلی، بعضې کې ورته همچو لیکلی، چې لکه اوس دا خو ضربه یضربو باب دی، شپږ بابونه دي ثلاثي مجردو که نه، ضربه یضربو، فتح یفتحو، سمع یسمع، نصر ینصرو، حسب یحسرو او کروم یکرمو. نو دا هر باب چې دی په مجردو کې دا د دې شپږ بابونو په وزن باندې وي. نو موږ وایو چې لکه دا صيغه چې نن دا په دې شپږ بابونو کې د چا په وزن باندې ده، د چا په مثل باندې ده. نو دا خو ضربه یضربو باب دی، نو دا په خپل دا باندې دې مثل کې وسنه لیکو. بیا به موږ ګورو چې په دې وزن کولو په وخت کې دا کم حروف د فاعل لام کلمې مقابله کې دي، دا به موږ په حروف اصلي کې لیکو، او کم د فاعل لام کلمې نه جدا دي دا به موږ په زاید کې لیکو. دې مضروبون ته موږ وکتل چې دی کې دا ضاد د فا په مقابله کې دی، او را د عین په مقابله کې ده، او با د لام په مقابله کې دی. نو بل ته ولیکو ضاد را با، دا موږ صحیح لیکو که نه، چې لکه موږ ته دا معلومه شي چې ضاد فا کلمه ده، او را عین کلمه ده، او با لام کلمه ده. لکه بیا چې کله موږ د دې معنی راوباسو نو موږ به په دې ترتیب باندې په لغت کې ګورو، په ډکشنري کې به ګورو بیا. او که وزن کولو په وخت کې چې کوم حروف د فاعل لام کلمې مقابله کې نه دي راغلي، لکه اوس موږ دې ته وکتل چې لږ یو میم دی یو واو دی، دا به موږ ولیکو په زوایدو کې چې میم او واو دا زاید حروف دي. اوس زاید حروف تاسو ویلو چې لس حروف دي، سألتمونیها الیوم تنساها وتسمعنا، سألتمونیها کې یو میم دی یو واو دی. یعنې په کوم ځای کې چې حروف زاید راځي دا به دې لسو نه خالي به نه وي، هغه جوړاله. بیا اوس دا زواید چې موږ وایو چېرې دا حروف زاید دي، نو زاید موږ سبق کې درې قسمونه ویلو، یو زاید برای اشتقاق دی، یو زاید برای الحاق دی، او یو زاید برای نقل باب دی. نو زاید برای اشتقاق او نقل باب نه، الحاق چې دی که دا په یو څو بابونو کې راځي، لهذا دلته ما الحاق لیکلی او دا به نقل باب کو. زاید برای اشتقاق دې ته ویلی کېږي چې کم باب دی، دا باب اولنۍ صیغې ته مو وکتل نو پای کې حروف اصلي وو، لکه مطلب ضاد را با. د مجردو چې څومره هم بابونه وي که نه، یا د باب اولنۍ صیغې باندې چې څومره حروف سوا کېږي نو هغه زاید برای اشتقاق وي. لکه مطلب دلته کې دا میم واو دي، نو دا میم واو دواړه زاید برای اشتقاق دي. او زاید برای نقل باب په دې کې نشته دی، ځکه زاید برای نقل باب چې دا په مزیدو په بابونو کې، او دغه شانتې دا مجردو په رباعي مزید په دې بابونو کې، په ثلاثي مجردو کې زاید برای نقل باب نه یا او زاید برای الحاق دغه یو څو بابونه دي الحاق، لکه فیعل او فوعل فیعل فاعل، او دا په دې کې به انشاءالله تاسو علم صحیح کې به ویلي یا وبوایئ چې نو هغې کې به موږ بیا دا کوو. خو زموږ زیات پکارېږي زاید برای اشتقاق او زاید برای نقل باب. زاید برای اشتقاق چې د باب اولنۍ کومه صیغه وي، لکه ضربه د دې له اولنۍ صیغه ده، نو په دې باندې چې څومره حروف سوا کېږي، لکه دلته په مضروبون کې میم او واو سوا شوی دی، یا ضاربون دی په ضاربون کې اب الف سوا شوی، نو اب زاید برای اشتقاق وي. صرفیان د زاید برای اشتقاق اعتبار نه کوي،
مطلب یو کلمه که هغه مجرد وي یا مزید وي نو په دې کې زاید حروف اگر چې راغلي لکه اوس ګورم مضروبون په دې کې اگر چې دغه راغلي دي زاید حروف پکې راغلي دي یو میم او یو واو لیکن دا ثلاثي مجرد دی ثلاثي مزید نه دی ولې نه دی ځکه چې زاید بر اشتقاق پکې نه استعمال نه برابر دی بیا موږ د دې نه بعد لیکو سی اقسام لکه تاسو ته ویلو چې هر حرف چې هر کلمه د عربی ژبې کلمه ته نه ده په درې قسمه باندې ده په یو اسم دی یو فعل دی یو حرف دی نو دا مونږ ګورو چې دا مضروب د اسم دی که فعل دی که حرف دی نو مونږ دې ته وکتل دا اسم دی مونږ ته څنګه پته ولګېد دا اسم دی علامات پکې د اسم چې دی تنوین پکې راغلی دی نو مونږ دلته ولیکل دا اسم دی اوس دې نه اخوا بیا یو 6 اقسام دي 7 اقسام 12 اقسام صيغه باب قانون دا لا مونږ دي ان شاء الله آینده ورځو کو بیا دا وایو یا دا شانتي بل صيغه ذری کوم یضربون ما یا یضربون نه د سلی کوم چې پای کې مثال لاشي لکه يرزقون زوري کوم يرزقون دا وزن نوښتلو دغه طریقه ده چې کومه له طریقه راتله لاول به مونږ چې کله صرف شروع کوو اول کې نو مونږ به دا ټکي ځان ته رسول کوو چې یا را ز قاف واو نون د دې يفعلون وزن نه يفعلون مونږ ځان ته ولیکو يفعلون اوس مونږ وګورو چې فاعل په مقابله کې کم ټکي دي یو را یو زاد یو قاف ده نو موږ بل کې وزن ولیکو يفعلون بیا موږ د دې مثال ګورو اوس مثال مطلب دا دی چې دا رزق يرزق باب دی نو رزق يرزق د نصغره ينصري نو دا په دې مثال کې د چا بشند مطلب په دې گردان کې د چا بشند نو موږ دې ته ولیکو ينصرون چې دا په گردان کې د ينصرون بشند دي صحیح شو بیا موږ ګورو حروف اصلي نو موږ وزن ځان را وسره دی نو باید موږ ځان ته ولیکل چې را ز قاف دا به حروف اصلي دي او د دې علاوه به زائد او یو یا ده یو واو ده یو نون ده دا به او زائد بر اشتقاق د درې ونه زائد بر اشتقاق د کومه تاسو چې مجرد بابي پای کې بیا نقلي باب نه او سی اقسام کې دا فعل له علامه به سره ضمیر مرفوع متصل پکې راغلی یا لکه اوس تاسو دا او باسمه ضارب وزن ده فاعل وزن ده مثل بقبل مثل ده يعني باب مفاعله ده بقبل مثل باندې حاجب یا قاتل هر څه چرو بس حروف اصلي ضاد را با حروف زائد الف وز دا الف چې ده کنه دا ضارب دا اولنی صيغه ده نو په اولنی صيغه کې چې زائد برا اشتقاق نه پای کې زائد برا نقلي بابي نو بدی کوم وی کو چې دا الف چې دا په زائد برا نقلي باب د اشتقاق نه او په سی اقسام کې دا فعل علامه په سره دا ضمیر مرفوع متصل پکې راغلی یا دغه شان چې دغه باب مفاعلین ذلك کما يقاتلون هذه وزن ده يفاعلون همچو يضاربون همچو یې مثل یو شریخ او د دې ماده قاف تلم دا ماده حروف اصلي دا یو شری د دې نه علاوه زائد به کم دي یو به یا زائد ده یو به الف زائد ده یو به واو زائد ده یو به نون زائد ده اوس په دې کې زائد بر اشتقاق او زائد بر نقل باب کې ځوان دي زائد بر اشتقاق لګا دی له ونی څنګه لګا موږ زاره به جدا به قاتلې نو دا الف چې نه دا به زائد بر نقل باب ده او د الف نه علاوه چې بګی دا کم درې ټکی نور دی یا و نون نو دا چې دا زائد برای اشتقاق دی او بس اقسام کې څه دی فعل دی دا شانتي دا فعل ول دي څنګه چې په دې کې ضمیر راغلی دی دې پوری پتا سو پوښي نو په کار دا چې هر څه کوم بوسو چې هم په دې کې دا ګورو اگر چې موږ لاله اوله کې به دغه اسانه مسلې نو دې باندې موږ کوشش وکړو دا ویډیو په بس کو او دینه بعد تاسو له سوسه کې در کومه اما تاسو حل کوي بیا ما تراولې ان شاء الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ